زموږ ټولو افغانانو مشتریانو ته سلامونه. دا پیغام د مهاجرینو مدافع وکیلانو کې استاسو د پناه غوښتنې قانوني تیم لایت هاوس څخه دی. موږ هیله لرو چې دا پیغام تاسو په خیر روغتیا او روحیه کې ومومي. دا پیغام زموږ د ټولو هغو افغان مراجعینو لپاره دی چې موږ د دوی د پناه غوښتنې غوښتنلیک کې مرسته کړي. موږ غواړو د دې ویډیو پیغام څخه کار واخلو ترڅو خپلو افغان مشتریانو ته ستاسو د کډوالۍ پروسې پورې اړوند د دریو مهمو موضوعاتو په اړه لاندې معلومات وړاندې کړو. لومړی، ستاسو د پاتې پناه غوښتنې قضیو په اړه عمومي تازه معلومات او په ناڅاپي ډول اوږد انتظار وختونه دي چې ستاسو څخه ډېرې ورسره مخ شوي. دویمه برخه، په دې وروستیو کې د افغان کورنۍ د بیا یوځای کېدو غوښتنلیک ته لنډه کتنه ده، یعنې فورم DS-4-1. په داسې حال کې چې موږ لا د مخه د خپلو ټولو مشتریانو سره اړیکه نیولې ده چې موږ باور لرو چې د دې فورمې د سپارلو وړ دي. موږ غواړو د پروګرام یوه عمومي کتنه وړاندې کړو ترڅو دا ترلاسه کړو چې زموږ ټول مشتریان په برنامه د هغې پروسې او د وړتیا په اړه کوم محدودیتونه باندې پوه شي. او په نهایت کې موږ غواړو خپلو ټولو مراجعینو ته چې تر اوسه یې د پناه غوښتنې غوښتنلیکونه نه دي ترلاسه کړي د استخدام د اجازې د نوې کولو پروسې لپاره زموږ د پلانونو په اړه تازه معلومات چمتو کړو، ځکه چې موږ د ډېرې استخدام کارتونه 2 کلنۍ نیټې ته نږدې شوي دي. راځئ چې ستاسو د پاتې پناه غوښتنې دوسیو په اړه تازه معلومات پیل کړو. موږ د خپلو ټولو افغان مراجعینو لپاره په بریالیتوب سره د پناه غوښتنلیکونه سپارلي دي. زموږ ډېرې مشتریانو لا د مخه په شیکاګو کې د پناه غوښتنې په دفتر کې د دوی د پناه غوښتنې مرکو کې برخه اخیستې ده. یوازې 100 مرکې لا هم پاتې دي. موږ په خوښۍ سره اعلان کوو چې موږ وړو وړو زموږ د ځینو پیرودونکو لپاره د پناه غوښتنې د تایید خبرتیا ترلاسه کول پیل کړي، او موږ د ډېرو نورو ترلاسه کولو ته سترګې په لار یو. له بده مرغه، او لکه څنګه چې تاسو ډېرې د مخه خبر یاست، زموږ ډېرې مشتریانو لا هم د انفرادي مرکو له نیټې څخه په تمه شوي 150 ورځو کې د پناه غوښتنې پریکړې ته په تمه دي. موږ غواړو تاسو ته داد درکړو چې دا زندونه د متحده ایالاتو د مهاجرت په سیستم کې د پناه غوښتنې د ډېرېدو له امله رامنځته شوي، او دا زندونه په هیڅ ډول ستاسو د پناه غوښتنې دوسیو کې د ستونزو نښه نه کوي. موږ ډاډه یو چې موږ به په ثابت ډول د تصویب خبرتیاو ترلاسه کولو ته دوام ورکړو. په هر صورت، له بده مرغه موږ نشو کولای د اعتبار وړ اټکل وړاندې کړو چې موږ تمه لرو چې دا پروسه زموږ د ټولو مشتریانو لپاره څومره وخت ونیسي. که تاسو د خپلې ځانګړې قضیې او وضعیت په اړه کومه پوښتنه یا اندېښنه لرئ، تاسو کولی شئ زموږ دفتر سره اړیکه ونیسئ او موږ ته په دې لیک کې پیغام ورکړئ. 1-2-1-9-2-1 یا موږ ته برېښنالیک راکړئ. oar@lia-michigan.org. موږ تل د دې پروسې په اوږدو کې ستاسو پوښتنو ته د ځواب ویلو لپاره چمتو یو. اوس موږ غواړو د افغان کورنۍ د بیا یوځای کېدو پروګرام ته لنډه کتنه وړاندې کړو چې د جنوري په میاشت کې د متحده ایالاتو حکومت لخوا اعلان شو. لکه څنګه چې موږ مخکې یادونه وکړه، موږ د مخه خپلو ټولو مشتریانو ته
تماس نیولی یو چې موږ باور لرو د دې برنامې لپاره غوښتنلیک وړ دی. په هر صورت موږ غواړو چې زموږ مشتریان د دې پروګرام او پروسې په اړه خبر شي. موږ امید لرو چې دا معلومات به تاسو سره د هرې پوښتنې په ځواب کې مرسته وکړي چې تاسو یې لرئ، او همدارنګه کوم غلط یا غلط معلومات چې تاسو یې اورېدلی وي حل کړي. د دې جنوري په میاشت کې د متحده ایالاتو حکومت اعلان وکړ چې هغه افغانان چې د افغان مهاجرینو د پیرول عملیاتو له لارې منل شوي دي کولی شي غوښتنلیک وسپاري تر څو له افغانستان څخه د دوی د کورنیو ځینو غړي په متحده ایالاتو کې د یو ځای کېدو لپاره راوړي. له بده مرغه دا پروګرام یوازې د میرمنو او ماشومانو لپاره وړتیا ورکوي، د غوښتونکي کوچني ماشومان په دې معنا چې د کورنۍ غړي لکه مور او پلار، نیکونه او ورونه به د پروګرام لپاره وړ نه وي. د دې برنامې لپاره غوښتنه کولو لپاره غوښتونکی باید آنلاین غوښتنلیک ډک کړي چې د DS-3-1 فارم په نوم یادیږي، د کورنۍ ټولو غړو ته غوښتنه واستوي. یو ځل چې DS-3-1 وسپارل شي د متحده ایالاتو حکومت به لومړی د هغو کورنیو د شالید معاینات وکړي چې لا هم په افغانستان کې دي. په نهایت کې حکومت به په افغانستان کې د کورنۍ غړو سره اړیکه ونیسي تر څو دریم هیواد ته د ویستلو بندوبست وکړي، چیرې چې دوی به د پاتې کېدو لپاره خوندي ځای ولري، په داسې حال کې چې د شالید معاینه او د کډوال پروسس بشپړ شوی وي، دا دریم هیواد به ډیر احتمال قطر وي. له هغه ځایه د کډوال نور پروسس به په دریم هیواد کې بشپړ شي، بیا د کورنۍ غړي به متحده ایالاتو ته واستول شي، د غوښتونکي د کورنۍ غړي سره یو ځای شي. له بده مرغه د متحده ایالاتو حکومت د دې پروسې لپاره د ټاکل شوي مهالویش په اړه هیڅ معلومات نه دي ورکړي. موږ نشو کولای د باور وړ اټکل وړاندې کړو چې د کورنۍ غړي به څومره وخت ونیسي چې له افغانستان څخه وویستل شي، په دریم هیواد کې پروسس شي او بالاخره امریکا ته داخل شي. سربیره پر دې، تر دې دمه د سپارل شوي غوښتنلیک حالات چک کولو لپاره هیڅ لاره شتون نه لري. موږ به د وضعیت څارنې ته دوام ورکړو او تازه معلومات چمتو کړو، ځکه چې موږ د دې برنامې په اړه د حکومت څخه نوي معلومات ترلاسه کوو او د پروسې لپاره تمه شوی مهالویش. هر څومره ژر چې موږ ستاسو د ځانګړې قضیې یا ستاسو د کورنۍ د غړې د قضیې په اړه کوم تازه معلومات ترلاسه کړو، موږ به تاسو سره اړیکه ونیسو تر څو تاسو خبر کړو. یو ځل بیا، که تاسو د خپل ځانګړې قضیې او وضعیت په اړه کومه پوښتنه یا اندېښنه لرئ، تاسو کولی شئ زموږ دفتر سره اړیکه ونیسئ او موږ ته په دې لیک کې پیغام ورکړئ. اشپاک یو اشپاک دوه یو اوه نه دوه یو اوه، یا موږ ته برېښنالیک راکړئ. oar@lia-michigan.org. مشتل د دې پروسې په اوږدو کې ستاسو پوښتنو ته د ځواب ویلو لپاره چمتو یو. په نهایت کې موږ غواړو د استخدام د اجازې د نوي کولو پروسې په اړه معلومات وړاندې کړو، او دا چې څنګه پلان لرو چې دات ترلاسه کړو چې زموږ ټول پیرودونکي د دوی د کار اجازه لیک ساتي، ځکه چې موږ د افغان پیرولانو لپاره د 2 کلن کاري اجازه دورې پای ته نږدې یو. لکه څنګه چې موږ د کابل د سقوط دوهمې کلیزې ته نږدې کیږو، موږ تمه لرو چې د متحده ایالاتو حکومت به د هغو افغانانو لپاره
د بیا پیرول پروګرام په اړه معلومات خپاره کړي چې د افغان مهاجرینو د پیرول د عملیاتو لاندې امریکا ته داخل شوي دي. موږ ډېری مشتریانو زموږ دفتر ته راغلي او پوښتنه کوي چې آیا دوی باید د لنډمهاله خوندي حالت لپاره یا ټي پي اس غوښتنه وکړي. بیا هم موږ سپارښتنه نه کوو چې کوم افغان پیرودونکی غوښتنه وکړي، ځکه چې دا به ستاسو د برج کارت ګټې، د خوراکي توکو او د متحده ایالاتو حکومت لخوا چمتو شوي نور بنفتونو سرچینې نوې نه کړي، لکه څنګه چې ستاسو د کار جواز لپاره یا Employment Authorization Cards. موږ غواړو دا ترلاسه کړو چې تاسو د خپل کاري جواز په حالت کې د تیریدو تجربه نه کوي. له همدې امله موږ به د خپلو هغو افغان مراجعینو لپاره د کار جوازونو نوی کول پیل کړو چې د افغان مهاجرینو پیرول تر عملیاتو لاندې داخل شوي دي. موږ نشو کولای د کار جواز تر 150 ورځو یا د پای نیټې څخه لږ د مخه نوی کړو. LIA د هغو کسانو سره چې ستاسو د پناه غوښتنې غوښتنلیک د متحده ایالاتو حکومت ته لیږل شوی و، د می د میاشتې په نیمایي کې به د دوی د کار جواز نوی کولو لپاره تماس ونیسي. د مثال په توګه که تاسو د 2021 په اګست کې له افغانستان څخه امریکا ته رسیدلی وې، نو موږ احتمالا ستاسو د پناه غوښتنې غوښتنلیک د اګست په 2022 څخه مخکې واستوو. تاسو به زموږ لپاره مخکنۍ ډله یاست چې ستاسو د کار جواز نوی کولو لپاره اړیکه ونیسو. که تاسو د 2021 په دسمبر کې راغلی وي او ستاسو د پناه غوښتنې غوښتنلیک د 2022 دسمبر څخه مخکې لیږل شوی وي، تاسو تمه کولی شئ 3 میاشتې وروسته ستاسو د کار جواز نوی کولو لپاره LIA تاسو سره اړیکه ونیسي. په دې وخت کې لومړی ستاسو د کار جواز نوی کول یو خوندیتوب دی، ځکه چې موږ د متحده ایالاتو حکومت ته انتظار باسو چې د افغانانو لپاره د بشر دوستانه پیرول حالت تمدید کړي. موږ تمه لرو چې د متحده ایالاتو حکومت به په تابستان کې د افغانانو لپاره د بشر دوستانه پیرول حالت تمدید اعلان کړي. په هر صورت دا مهال موږ دقیق جزئیات نه پوهیږو. کله چې حکومت د بشر دوستانه پیرول نوی کولو پروسې توضیحات اعلان کړي، موږ به د خپلو ټولو پیرودونکو لپاره د نوی کولو پروسې بشپړولو لپاره زموږ د پلانونو لپاره تازه معلومات چمتو کړو چې تر اوسه د پناه غوښتنې د تایید خبرتیا نه دی ترلاسه کړي. زموږ د هغو مراجعینو لپاره چې د پناه غوښتنې یا اسایلم اپروول د تصویب خبرتیاوې ترلاسه کړي دي، د پناهندګۍ وضعیت په اتوماتیک ډول د کار اجازه ورکوي او په دې وخت کې د کار جواز نوی کولو ته اړتیا نشته. تاسو کولی شئ خپل نوی I-94 وخواهی ستاسو استخدام کوونکي ته، کوم چې د نیلي تاپه سره سند دی. دا سند اوس ستاسو د استخدام جواز په توګه کار کوي. که تاسو د خپل ځانګړي قضیه او وضعیت په اړه کومه پوښتنه یا اندېښنه لرئ، تاسو کولی شئ زموږ دفتر سره اړیکه ونیسئ او موږ ته په دې لیک کې پیغام ورکړئ. 8-1-2-1-9-2-1-1 یا موږ ته برېښنالیک راکړئ. OAR@LIA-Michigan.org. موږ تل د دې پروسې په اوږدو کې ستاسو پوښتنو ته د ځواب ویلو لپاره چمتو یو. په لندیز کې LIA تر دې دمه د ټولو افغانانو د پناه غوښتنې غوښتنلیکونه د لږ شمېر تصویبونو سره سپارلی دي.
د متحده ایالاتو حکومت د دوی پروسس کولو لپاره ډیر وخت نیسي. نو موږ ټول باید صبر وکړو او د دوی پروسس ته دوام ورکولو لپاره انتظار وکړو. LIA د افغان کورنۍ د بیا یوځای کېدو فرمې یا DS سالور درې یو اوا په اړه له ټولو مستحقو افغانانو سره اړیکه نیولې ده. موږ د دې فرمې د وضعیت د کتلو لپاره کومه لاره نه لرو، نو موږ باید د متحده ایالاتو حکومت ته انتظار وکړو چې د کورنۍ د غړو د شالید چک کولو لپاره راتلونکي ګامونه پورته کړي او پروسې ته دوام ورکړي. موږ دقیق وخت نه لرو چې د متحده ایالاتو حکومت به په متحده ایالاتو کې د کورنۍ غړو سره یوځای کولو لپاره څومره وخت ونیسي. LIA بلور افغانانو سره اړیکه ونیسي ترڅو د دوی د کار جواز نوی کولو لپاره په ترتیب سره د دوی د پناه غوښتنه واستول شي. د لنډمهاله خوندي حالت یا TPS لپاره غوښتنه مه کوئ. د امریکا حکومت تر اوسه د افغان اتباعو لپاره د بشر دوستانه پیرول د مودې غځولو اعلان نه دی کړی. یو ځل چې دوی وکړي موږ به په اړیکه کې شو چې دا پروسه څه ډول ښکاري. موږ امید لرو چې دا معلومات ګټور وي او تاسو ته د دې په اړه نظر درکړي چې د مهاجرت پروسې ته دوام ورکولو سره د پرمختګ لپاره څه تمه وکړي. لکه څنګه چې موږ مخکې یادونه وکړه، موږ تل دلته یو چې ستاسو د قضیې یا په متحده ایالاتو کې ستاسو د وضعیت په اړه کومې پوښتنې چې تاسو لرئ مرسته وکړو او ځواب ووایو. مهرباني وکړئ اړیکه ونیسئ که تاسو کومه پوښتنه لرئ. موږ تمه لرو چې تاسو ته نور تفصیلي معلومات چمتو کړو، ځکه چې دا زموږ لپاره شتون لري او موږ تاسو ته د لایت هاوس مهاجرینو مدافع وکیلانو کې ستاسو د پناه غوښتنې قانوني تیم څخه د بریا هیله کوو. مننه.